جی زوانی لاڑا تانا بگن ان گے پریشانی لاڑا پریشانی لاڑا اشوا چے زمان کل زوانی لاڑا تالا بوہارا لا دزوانے سرا زوانے سرا تالا بوہارا لا دزوانے سرا دزوانے سرا مالا ہلا راغلا چزوانی لاڑا ڈیرا لا بگن ان کے پریشانی لاڑا ایف سی زارا کی پہل دے راغلما ایف سی زارا کی پہل دے راغلما دے راغلما سنگا میں بیزایا قربانی لاڑا تانا بگن ان کے پریشانی لاڑا حشوا چے زمان کل زوانی لاڑا سادا گدائے نمخو اور پوریشو سادا گدائے نمخو اور پوریشو سادا گدائے نمخو اور پوریشو دادا گادا اینو ہور بوریشو خیر کو دا حمزہ آغا خانی لاڑا تانا بگن ان کے پریشانی لاڑا ڈیر آلا زمان کل زوانی لاڑا ڈیر آلا آصف علی یوسف زئی گانو کتن کو تاسو ہو بدائے دے پروڈیسر بیہائنڈ دے سکرین دے ڈیر پروگرام نا بتاسو کتلی دے پر کریڈٹ بندے چھے کم دے بلا پروگرام نا دے وی ٹی خیبر یو سینئر موس سڑے او دارا تو ہے چھے آصف دا خو من خبر نہیں ہو چھے تا خو ڈیر خس سنگر ہوں میں او دا کلام دا چاو حمزہ بابا میسج دے نصیحت تے پکی دا ماڈرن ٹریک مونگا یو ریکارڈ کرے ماڈرن میوزک کے دے اثر دا زمونگا نیو لکان چھ کم دینو دی میوزک چوری نو انگلش والا زیادہ تر اوری دا نیو سٹائل تو کدی کہ او میسج دی او پیغام دی صحیح او دا کمپوزیشن چا دے دا کمپوز استاد نذیر گل صاحب دے او میوزک ارینجمنٹ چھ کم دینو آصف حسین کڑا صرف دیر خو صحیح خدا خبر رشتہ دا چھے عزیز بانیروال و شاید ملنگ تا انٹروڈیوس کری دی یارو بس اللہ تعالیٰ آگئی یہ زمان تعالیٰ سا دا کم پروگرام کے دنوں بنے دل روستی عزیز بانیروال دا خیبر وہ مکلی زمان ماں بدا عزیز شہری ڈیرا ہو رہے دا مائی بدا چاہتا بدا سڑے دے خیر اس کو دے خوب اختے کو سپین دے ٹھیک دا نو زمائی او دوست اللہ تعالیٰ دیو بیڑا کر عمران آبا دا ڈیرا شہری ہوئے رہا بس بیا دا خیبر وہ مکلی زمان وہ پیرونا نوائی کے پترکے ہاؤس کے او پائی کے بیا مونگا تا دی اولسی میلس جو مقابلہ ہے خود تو وہ زلون ہم راغون کرنے نوائی کے عزیز مانیروال تم دعوت پر کرنے کہ اگر جج مونگا بستے خاص سمرہ مودہ دیکھی کی پروڈکشن کے او شاید ہم داگے نا مونگا انٹروڈوس کرنے شاید ملنگا او آئی نا او بیا کلی وال رنگو نای پس بیا پورن شروع شن آگے ایزا ہوسٹ بیا شاید آئی کے ممرا گے دا ہوسٹ پکے نو آگا بخیر باب دا کرو مونگا گرون دا تلو سوابے کے والد بونیر کے او عزیز منی انٹروڈکشن نا کرنے بیا شو یار زو ما پراپر جوائن کرے چی کم دینو خیبر 2004 کے لیے
او اوس پر سٹل لگیا پروڈکشن کی اینم مخ کی پکالج کی بس میں ادب یو وای کی ماتی واٹ میں لو شو دا پروڈکشن حوالے سره او سانیا سی سره 1999 کی زمای اوس سندرا بر ڈرامہ کی ها ها اور کی ائی کی زری سٹل مون دا کالج نے مون تلی دا خیر آباد کالج نا ور مان نو صحابی او کردار را حالانکہ زما واغا ٹیم جبن خطنا ما نو بڑا شارٹ زما را گلو لائن اب زما ایم نور سے واشو زما بچپن نہ شو گتی سر خدا کمال دے سنگ کڑے دے چوز دے جرنلزم کو پخور یونیورسٹی نا وا واغا مش اور دیر خے نمبر دی واغشتے کورسنا گورا واخ واس انسان چ کم دینو ڈیر سکی او امپرومنٹ رازی لائف کی شکل تے کار کے استانیت سفر دے مطلب کار تے توجہ ور کے تے ڈیر سہی چ کول سی ہانا کہ سب دی ویور سداون چ زما جبن خدا اور بطول خاندل واغا ما احمد نے بے شرم زنو زغو بس لگا سپورٹس مین پاتے شو مودا دغه ما کو خا دار چ سبق وسر وخ وخ سر بیا ما دا یو خدنګ وال سیبم پ پ پی ٹی سی ایل کو نمو مختلف زین کی غسر و بٹکی لکی وکالا گیلا سکالا جون ما تیر پر مشو مالی وکالا ٹھیک تا رزالت او ایم پی سکول کی سبق بیا ما دین دا سی بیا بل علاقے رستم سندم کا خزمن کتن کی ڈیر سسپنس کی دی اگے وئی چھ یار دا آصف علی یوسفزئی دا کم علاقے دے دا اشنا غر دے دا رسال پور دے دا ثوابے دے دا مردان دے دا کم علاقے ز دا بنیر تا ثوابے امینس کے اوسم او سودم سودم رستم سودم متوی ایک مردان دے زمان او ثوابے ما سر پواڑو دا بنیرم تو سر پواڑو صحیح گلان دے دی پر مگ سم موال وئی نا صحیح سودم رستم دا سرڑے خا لار نکې به دا غزه مونږ ته اوس کیږي خا زه کا کوم تاسو بابا څو دو سردار خا د خیبر ټلویزیون یو ډېر پاپولر پروګرام او ډېر لانګ ټرم والا پروګرام چې اوس ورته شینو مینو شو ورته وای دا د څنګه سٹارټ کړو شروع کې د دې نامه سوا دا چې کله مونږ شاید ملنګ انټروډوس کو نو هغه نه پس بیا مشره غړي زیات خو خو دا غته رباب سټایل خا او زاینا پس بیا زما دل د پښاور ته ترانسفر شو 2009 کې زما ترانسفر شو د پښاور نه بعد 2012 کې ز بیا را بدل شو صحیح هغه نه پس چې کومو 2012 کې بیا ما دا ګوتیرا کې وای دی ګسران هیر دی مینجمنت یو ایډیا رول لګل شي ار دی کې دا هو صحیح دا سید رحمان شنو به مينو وي صحیح او شاید ځان سره دا کوم دا هغه نو مخه پر ما هم کې بیا کوکینګ ولا و نو ای کې بس ربا په منګي دا یو تبلا او یو ربا شاید نو ما شاید به دې څنګه جوړوس کوم یاد می نی دي سره انا که زما رشتہ دارم دي ټیک ده نو ما چې دی به څنګه دی هغه کې مس مين شم سره او لکه کیمستری به جوړوم دی لبه روح څنګه جوړو ټیک ده الله تعالی یو سوچ هغه ټایم سره راکو نو بیا شاید ته به شاید خندا ډیر خو مې بس ته خندا امینو ته دې ته ګوره دې ځان سره انوالو ساته نو شنو د مینو د شاید هغه کیمستری پای کې جوړول بیا خلکو هغه شارټس مکلوزوس کلوزس کې هغه ستل خدا دې شروع کې نامه سو د دې خدا دې خیبر محامي او داګه نه پس بیا شنو سو کال دې وکړه لوس خو بیا تا تا ول شو او یره داړم باندې ما 5.5 سال کړو بیا پکې یو او داس یو سلو پیز میشتې همیت لالا کړو ها بیا یو درې میشتې هاني بلوچ وکړه ټیک ده هاني بلوچ کول هغه ته به پرایویټ سیکټر ریوارډ هم ورکو ٹھیک تھا او بے جی ایم کو ریشی وکڑا ریشی داس یوش کو گو میشتی وکڑا نو ٹھیک تھا نو زدا واپس ما تے بیا را لرو وے زی زی ابا زول برا دی دیکھ دے سمرا ہنرمندان انٹروڈیوس کڑی دی نوی نوی سنگران بس دا ٹول ما تے وچ تے یو لکی میں او کم پروگرام چے او کی بلدا چے نیت پورے دا کی نا ز پکے پمیرٹ پانے کسرا ولم ٹھیک تھا ازو تم چے شینو منو شو کہ او دی کے ترالے نو اللہ تعالی بڑی مخکی کئی خیبر کے کم کم پروگرام ایز اے پروڈیوسر کڑی دی یار دا ہوڑے زما ہوڑے لانگ سو نمونہ رات والے جدا کتن کی تپوس کئی ستائیں نہ او سائنر ډیر موست پاپولر شو اب اختیار خټک او همایون چپکیو یو دا جسٹ لټونو نو ما خپل دی ہوسٹ او یو او یو شنو مینو شو او دې سره چې کم دینو دا تغزلو پروګرامونو د خبر سارو یرا شاسب چې کم کم بابو بابو او دین علاوه چې کم دینو دا غټ غټ شوګانې چې سومرم او ټول به لک پاپولر دوسو مان ایډیټم کیو دی او دوم رډیو دی چې لک او ډور پروګرامونو انداز او روډ شو او ولسی میلس سی او استاد ا جونګړې والے پروګرام چې دیکھو دا خبر او مطلب لک یرا زرا ته سوم پدی کې
ډیر زیات دي په نیوز کې اوس ریسنت جوړه روډ شو دي کم کم کړی دي آؤټډور یار پیغامونه دي تاسو خو خدا د جس لټون دي مختلفې او په خیر علي او په خیر او په نو اوس نیو او لايف شوز او دغه میوزیک اون ډیماند جو فضا فیا سره یو پروګرام ایور بی کلاسیک او ډیر پاپولر شو آواز او انداز هغه ټیم بدل او کله اسلام آباد کې چې د پوسټینګ او د سیاسي پروګرامونو دیم کړی سیاسي او سیاسي نیوز کرنٹ افیر نیوز مارننګ شوز نن سحر فلیتوار رومانا فری لگا ټول پاپولر وای کې دا ټول سیاسي هډ هډ لیډرز چې کومرا ته بیا بدل تړ کراس ٹاک پر بھی کوم ڈیڈ لائن مختلف مانا دا شو نے دے پورے چلا کدا کرکٹ میچ نو ما کڑی سپورٹس ما کڑے میگزین شوز دی تو دبئی پورے تلے سٹیڈیم کے دم کڑی دی کنا پروگرام دی آئے جو ہوس کے خلا کا پروڈکشن کے زما ڈیر زیاد دی بلکہ تو سورون سفر ہو گورے او لگا بے تہاشا خلا کو انٹروڈیوس کرے دا شنو مینو نو سورا خلا کے انٹرو لگا تا سو گورے بیا دستائیں نا یاد دی سورون سفر نا گا ٹائم کو ریلیز سٹارز دی ملٹی ٹیلنٹڈ آل راؤنڈر ادارہ تو گورم تقریباً یو کال دو کال کی جیتا تصوف طرف تڈے روڑے دلے دا سر دا چا سر دربانی اصل کې زما ژوند داسې دی چې لکه زما پلار نیکو موږ چې زمکه غوښته شو هغه مرګه خرڅول شو دا ما پلار په نیکه باندې موږ داسې ټیک ده ټیک ده او درنه نه پورې زه ته ما بچر دي دالو روپې نه چې ما کړې زه چې څنګه غوړم الله تعالی نه غوړم دې پر چې ما الله تعالی نه وبند ادم د شپې وخت نه راتم را کړو ما چې دغه دې کینی ماشاءالله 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 نو د الله سره رابطه انسان باندې داسې وخت راشي او زما زیاتر وخت تنهایی کې تیریږي خوشاله او الله تعالی سره بس لګیم ټیک ده او بس دا چې نیت صفا ساتي کنه او چاته دی حضرت کی باندې دی نیوي ټیک ده نیت یو ته وی چې انسان یې زه اته مار ډیر ځل خزه ګورم ډیر غړ غړ کس ډیر غړ غړ سړی نوموړی سړی ستا یاران دوستان دی ډیر کلوز یارانو کې دی دي هغه کې پالیټیشن هم شته هغه کې وزیران منسٹران سینیټران نو لکه ته خو ډیر درویش ټیپ سړی نو هغه سره څنګه تعلق دی چې بے غرض تعلق هغه اصل کې داسې وی چې کم زه تلر شم نو بس ما سره خلق زړه عادت کی جس کی او بس مینا بس الله تعالی باغه دغه داسې راکړی وی نو هغه چې بس دا به سویم کو چې ته د یو مشر خیال ساتي او دا غن استاس لالش نیوي نو ته به دار سړي خو خاصف دار ته دا ژوند څه د لګه دي ته په کم نظر ګوري ژوند چې پاسلی مانو کو ګوري کنه نو ژوند بنگلې جوړول نه دي ژوند ته خدمت یو نیم نه دي مینی یو ٹھیک تھا او د انسانیت خدمت کول پکار دی لومبی دا په جندل پکار دی چې الله تعالی موږ د صدا لپاره پیدا کړی دی دنیا د صدا لپاره کوم مقصد دا پاره راځي ماشاء الله هغه مقصد په جندل پکار دی او پای باندې خپل زندگی تیر ول پکار دی چې موږ پای کې وتا دا ډیر زیات هارډلز راځي ځکه چې ته به تار چا دا لپاره سنسیر او ور چا سره به تا خو کول کوشش کوي او ځکه خطا دا اکثر بد شي بد شي نو پای باندې به صبر کوي نو الله تعالی هم پای باندې ستاره ژوند فیصله کوي اور تعالی آغا مقام آغا درجات تعالی بیا در کی کله چې تعالی یو تکلیف مې له اونې جون خدا نه چې ته آرام سره تیر کی سار لړ شي ما خاص پینې جامې واچې لړ شي خو خپل راشه کور دې نه بیا دې زه دې ټیم په اوسنی دور کې شریف سړې چې کم نه دار پکار نه راځي هغه نه بل الله تعالی ته خوش کی تعالی ما دور خپل زندگی در کړو بشک بشک جون کې سو کړو بشک جون کې آغا سړې خده چې بچا باندې ډیر زیات سخت راشي وغه برداشت کې دغه مقابله وکړي دا جون خط دې کتون کو ته کزه تا تم چې دای ته شیر ډالې کا اخر کې نو کم شیر بوي نو زه واغي ته په لاوې د حمزه بابا د هوې ها چې تعالی بو هراغ له د ځوانې سره اها تعالی بو هراغ له د ځوانې سره ما له هل هراغ له چې ځوانې لاړه ډیر لا ډیر مننه ډیر مننه ډیر مننه خوشاله اوسه